السلام علیکم زمون ګران خوګو دوستان ملګرو په خاص ډول د ټیکنیکل شاهد یوټیوب چینل مینوالو ستړي مشه خدای دې وکړي ټول خو جوړ اس ختمانه اوس ګران دوستان ملګرو سسل فنان روز موږ به وړه بهترین مهم ویډیو اپلوډ کړی دې دې وکړي چانه ویډیو هم ستاسو د خوښو وګرځي نه اني ویډیو زموږ د آیفون موبایل په اړه ډیره مهمه ویډیو ده په آیفون موبایل کې د بیټری هیلت په اړه ده څنګه کولی شو په خپل آیفون موبایل کې بیټری هیلت چیک کړو چې زموږ بیټری هیلت څومره ده هر هغه څوک چې آیفون موبایل استعمالوي یا مثلا آیفون موبایل وخلي هم د بیټری هیلت بیخي زیات مهم ده زه به تاسو ته په نننۍ ویډیو کې سټپ بای سټپ مرحله په مرحله طریقه وښیم نو انشاءالله زموږ خدمات چې نور په آیفون موبایلونه هم همدا ویډیوګانې به اپلوډیږي تاسو کولی شئ چې د آیفون موبایلو د همدغه سیټینګونو داسې نور مهم ایډیټونو د فوټوګانو داسې نوره مهمه برخه به انشاءالله په نظر کې نیول کیږي او ستاسو ته ویډیوګانې به اپلوډیږي په آیفون برخه نه نو په نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته وسخایو چې څنګه کولی شئ په خپل آیفون موبایل کې بیټری هیلت ملونګ هر ډول آیفون موبایل چې لرئ که دیارلس پرو ماکس وي سپیرلس وي پنځلس دولس هر ډول وي ټولو یوه طریقه ده متوجه اوسئ ښه ربه شئ خپل موبایل سیټینګ ته کله چې تاسو په سیټینګ باندې کلیک وکړئ دلته به راشئ لاندې بیټری باندې به کلیک وکړئ دلته چې کله تاسو په بیټری باندې کلیک وکړئ دلته به ستاسو ته لیکلی وي بیټری هیلت چارجنګ په همدې باندې به کلیک وکړئ هر کله چې په همدې باندې کلیک وکړئ د لومړی وینې میکزیمم کپیسیټي همدا سل فیصده نو ستاسو بیټری هیلت په همدې ځای کې ښایي زموږ آیفون موبایل بیټری هیلت چې دی فرا سل فیصده دی نو په دې ځای کې تاسو ته خپل بیټری هیلت ښیي نو هغه موبایل غوره ده چې پی سی ډي مثال بیټری هیلت یې فرا وي سل فیصده وي نو تاسو هر کله چې آیفون وخلئ هم مثال باید لومړی بیټری هیلت چیک کړئ چې دا باید سل فیصده فرا وي انشاءالله په آیفون موبایلونو په نورو برخو کې هم تاسو ته ویډیوګانې اپلوډیږي همدغه مثال وه د بیټری هیلت ویډیو چې موږ تاسو ته طریقه وښودله چې څنګه خپل بیټری هیلت چیک کولی شئ مننه.